Nurse Noria making a difference for hundreds of newborn babies in Paksha. Noria په پکتیا کې د سلګونو نویو زیږیدلو ماشومانو لپاره توپیر رامنځته کوي. Gardez, Afghanistan, Noria had always known that she wanted to become a nurse. Gardez, Afghanistan, Noria تل په دې پوهیدله چې غواړي نرسه شي. She had seen firsthand the struggles of her community and she wanted to do something to help. هغې په لومړی سر کې د خپلې ټولنې مبارزه لیدلې وه او غوښتل یې چې د مرستې لپاره یو څه وکړي. The number of nurses in Paksha is very small. That is why I studied to be a nurse. I wanted to serve my people, says 24-year-old Noria. څلورویشت کلنه نوریا وایي په پکتیکا کې د نرسانو شمیر ډیر کم دی. له همدې امله مې د نرسې په توګه زده کړې وکړې. غوښتل مې چې خپلو خلکو ته خدمت وکړم. After graduating in 2016, she landed a job at the regional hospital in Gardez. په 2014 کال کې له فراغت وروسته هغې د ګردیز په حوزوي روغتون کې دنده پیل کړه. She loved working with patients and she quickly became known for her kind and compassionate nature. هغې د ناروغانو د کار کولو سره مینه درلوده او هغې ژر تر ژره د خپل مهربان او مهربان طبیعت لپاره پیژندل شوې وه. دوستانو، د نرس نوریا کیسه ډیره غټه ده. هغه په دې ویډیو کې نه ځایږي. انشاءالله کومه پاتې برخه چې ده هغه به روانه ویډیو کې ګورو. که چیرې داسې وي تاسو زموږ چینل کې نوي یاست، چینل د سره لایک، سبسکرایب او شیر کړئ.